بسم الله الرحمن الرحیم. کورس د پښتو فولکلور بی اس پښتو دوېم سمسټر. د پښتو فولکلور په دې کورس کې به نن وایو د نیم مادي فولکلور مطالعه. په دې نیم مادي فولکلور په مطالعه کې به د نیم مادي فولکلور پیژنګلو کوو. دغه رنګ د نیم مادي فولکلور مثالونه به وړاندې کوو تفصیلاً، او ورسره به په ادب کې د نیم مادي فولکلور ذکر هم کیږي. د نیم مادي فولکلور مطالعه. نیم مادي فولکلور مونږ وړاندې لیکچرو کې هم مختصراً د فولکلور په قسمونو کې ذکر وکړو چې درې قسمونه دي، یو مادي دی، بل نیم مادي دی او بل غیر مادي فولکلور دی. نیم مادي چې دویم قسم دی دې ته سیمی وربل فولکلور هم ویل کیږي. لکه چې وړاندې ذکر شوی دی، فولکلور په درې غټو برخو کې ویشلی شي، یعنی مادي، نیم مادي او غیر مادي فولکلور. د مادي فولکلور د مطالعې نه پس اوس د نیم مادي یا نیم لفظي فولکلور تفصیل وړاندې کولی شي. نیم مادي فولکلور ته نیم لفظي فولکلور هم وایي، یعنی د فولکلور څه اصناف داسې هم شته چې د مادي او لفظي دواړو سره تعلق لري او د دواړو نه اثر اخلي، هم قول لري او هم عمل وي او هم مادي وجود لري. په دې کې زیات تر د یو قام یا اولس کلتوري دودونه او عملونه شامل دي، ځکه ورته ځینې خلک د کلتوري سانګې نامه هم ورکوي. نیم مادي یا نیم لفظي فولکلور لکه توهمات، نجوم، پال، رمل، جفر، خوب، جادو، مافوقلت مخلوق، ټوڼې ټوټکې، دود دستور، لوبې، ګډا، موسیقي، نقش و نگار او دغسې نور. د نیم مادي فولکلور دغه واړه څانګې کم چې ذکر وشو، مونږ په درې لویو برخو کې ویشلی شو. یوه برخه به وي د توهماتو، یعنی وهمونو، مختلف قسمه وهمونه دي. دویم ټولنیز یا ولسي دود دستور، او دریمه برخه به وي د ماشومانو لوبې. لومبنی راځو توهمات یعنی وهمونه، چې توهمات څه ته وایي. د ادب په لغاتو او اصطلاح کې اساطیر یو لفظ پکاریږي. اساطیر د عربی ژبې لفظ دی چې معنا او مفهوم او مطلب یې وهم، خیالي، تصوراتي، افساني، خرافات او بد اعتقاد دي. یعنی مافوق الفطرت څیزونه لکه پیریان، دیوان، جادو، کوډې، منترې، تعویذونه، ساختونه، د ستورو په چال او یا د لاسونو په کرښو سره پال کتل او معلومول. د ادب استادان دې ته توهماتو نامه ورکوي یا د توهمات په نوم باندې دا یادیږي، او د فولکلور یو شاخ یې ګڼي او مني. خو که مونږ یې لږه نور اسانه کړو نو په پښتو کې به ورته وهمونه ووایو. هر کله چې د پښتنو توهمات یا توهم پرستی، څه ته چې په انګریزۍ کې سوپسټیشن ویلی کیږي، څه تحریري ریکارډ نه لري، خو بیا هم مونږ ته دا لکه د دوی د نورو دودونو، دستورونو او عقیدو سینه په سینه را رسیدلی دي چې زمونږ د فولکلور یا شفاهي ادب یوه اهمه برخه ده. په غیر فطري، مافوق الفطرت، سوپر نیچرل او غیر حقیقي خبرو، څیزونو یا واقعاتو یقین او باور کولو ته توهم پرستی ویلی شي. توهماتو سره وهم، ویره، خوف او د خطر احساس تړلی شوی دی. په حقیقت کې انسان د خپلې کم علمۍ او ساینسي او طبیعي اصولو نه د ناواقفیت په وجه په مختلفو توهماتو کې اخته و. ده ته به چې چا څه ویل او ده به هغه کول او منل. دغسې انسان لا تر اوسه د وهم او خیال او خوف
او خطر ملګری دی. خلکو به په کوډو، ټوټکو، جادو، تعویزونو، دیوانو، پیریانو او ښاپیرو عام عقیده لرله. ښاغلی حضرت زبیر په خپل کتاب ولسي رنګزار کې لیکي داسې قسمه قسم توهماتو سره د پښتنو وګړو د کمعلمۍ او دور جهالت د ژوند یو ښکاره تصویر څرګندیږي او یو مهذبه دور ته د داخلېدو د مزلونو شمیر ترې کیږي، ځکه چې بلخوا د ساینس علم هم دغه ټول د توهم پرستۍ عمارتونه بې بنیاده ثابت کړي دي، کومو سره چې پښتنو وګړو خپلې رشتې داسې تړلي دي لکه د نوک او اوری. یو بل لیکوال عبدالکریم خټک په خپل کتاب فولکلوري ملغلرې کې د توهماتو په هکله لیکي کرکې او کږنې اوس هم د نورو ټولنو په څیر زموږ د کلیوالو خلکو ترمنځ د یوې منلې خبرې په توګه شته او زموږ عوام کلک باور پرې لري. دغه انګیرنې زموږ په ورځني ژوند کې دومره ګډې دي چې حتی په فولکلوري سندرو او کله کله هم په نورو ادبي اثارو کې ځان ښکاره کړي. توهمات د انسان د کمزورۍ علامت دی، د ده د علم، د عقل او شعور د کمی نښه ده. ده به همیشه د زړه سکون او اطمینان په توهماتو په باور کولو کې موندلو. د نړۍ د هرې سیمې په ولس کې خپل خپل توهمات موجود دي چې دوی د خپل ژوند ژواک یو لازمي برخه ګڼي. پښتنو کې هم دا توهمات ډیر زیات دي. ډیر مشهور او په امروزه ژوند کې عام د وهمونو قسمونه دا دي: قبر پرستی، په زیارتونو منښتې او قرباني منل او کول، څادرې، غلافونه غوړول، جنډې تړل او ودرول، مشکل کشا منل او سوالونه ترې کول، او همداسې د چا پیر یا مرشد په خانقاه او استانه دغه عملونه کول، یا داسې عقیده جوړول او منل چې د پیر په ذریعه او واسطه د ګناهونو بخښنه کول یا خپل مشکل حل کول، یا ورته د احترام او عزت سجدې کول. دویم قسم جادو، کوډې او منترې. جادو کول که هغه په هر نیت وي، که ښه وي، که خله وي او که بدله، خو د اسلامي عقیدې په ضد دي. چا باندې تعویزونه کول، تارونه تړل او یا بله څه ذریعه د کوډو منترو منل او کول، دې ته جادو، کوډې او منترې یا توهمات په وایو. دغه رنګ دریم قسم چې د توهماتو زموږ سره دی هغه دی بد نظر او نظرماتې. د بد نظر او نظرماتي په حواله هم زموږ خلک اکثر غیر اسلامي طور طریقې په کاروي، لکه د ماشوم په غاړه کې تعویز، د یرې تعویز، کونجکه یا تارونه تړل. داسې ځینې خلک په کورونو یا په بل څیز د زناورو هډوکي تړي یا ورته چیتره، سپیاکه یا بل مردار څیز وتړي. نو دا د بد نظر یا د نظرماتي په توګه باندې. ځینې خلک په ورځو کې ځینې ورځې بختورې او ځینې سپیره ګڼي او مني او کوشش کوي چې خپل څه کارونه په سپیره ورځو شروع نه کړي. دغه رنګ داسې ځینې خلک په زناورو او مارغانو کې دغه رنګ عقیدې لري چې ځینې خپل ځان لپاره بختور او ځینې سپیره مني. ځینې مارغانو ته خلک د سپیره په نظر ګوري او زناورو ته او ځینې بختور ګڼي. دغه شان داسې په رنګونو کې هم کرکې کول او د خیر او برکت عقیده په رنګونو کې ساتل، په غمو او کاڼو کې خپل قسمت او تقدیر لټول او منل، دا هم توهم دی. د چا بنیادم مخ او قدم مبارک او یا سپیره ګڼل او منل، دا هم زموږ په ټولنه کې موجود دي. د لاس په کرښو کې پال نیول، کتل او منل، د ستورو په حال پالونه نیول او منل، د مارغانو په حرکاتو او اوازونو پالونه نیول او منل. راځو د نیم مادي فولکلور دویمې برخې ته، کوم ته چې مونږ ټولنیز یا ولسي دودونه ویلی شو.
په ټولنیزو او ولسي دودونو لومړنی لږ تفصیل بیانو. د هر قام ځان له خپل قامي، علاقایي او جغرافیایي حدود وي، نو همداسې ورسره د هغوی معاشرتي، اقتصادي، نظریاتي او مذهبي دودونه هم وي، او دغه دودونه یا خو د قام د نامې سره یا د وطن او علاقې د نامو سره تړلي او مشهور شوي وي. نن سبا په دې جدید دور کې په عمومي توګه د هر قام او هیواد دود دستور باقاعده په لیک لوست کې وجود لري، او د هغه قام یا د هغه هیواد باشنده خلک د هغه قانون او اصولو یعنی دودونو تر لاندې خپل ژوند. پښتون قام هم ډیر زوړ تاریخ لري. د زرګونو کالو راسې په خپل ټاټوبي کې یو ټولنیز او قبایلي ژوند کوي. د معلوم تاریخ نه تخمیناً چې 2000 کاله راسې خپل یو ځانګړي اصول، قانون او نظام لري چې د هغې تر لاندې خپل ټبریز او ټولنیز ژوند کوي. هسې خو پښتون ډیر په ګڼ شمیر کې قبیلې لري، او بیا د قبیلو نه هم بلا شاخونه او خیلونه خواره شوي دي، او په زرګونو میله خواره واره سیمه کې میشته دي. خو په حیث د یو قام پښتون پیژندلې، منلې او مشهور قوم دی، او د ژوند کولو اصول، قانون او نظام یې هم د ټولو یو دی، او دا د پښتون قام یو ځانګړی افتخار او اعزاز دی چې د ژوند کولو نظام یې هم د قام او ژبې په نامه یاد او مشهور دی. یعنی د پښتون قام دود دستور یا نظام او قانون د پښتو او پښتونولۍ په نامه یادیږي او پیژندلی شي. پښتو پښتونولي څه ده؟ همدغه دودونه او دستورونه دي چې د کوم تر لاندې چې زمونږ ټبریز او ټولنیز ژوند کیږي. پښتون قام په ډیرو قبیلو کې تقسیم دی، او ټاټوبی هم دومره ستر او پلن دی چې د یو سر نه تر بله پورې په زرګونو میله فاصله لري. نو ځکه په قبایلي توګه او څه په علاقایي توګه په دغه دودونو کې توپیر لیدی شي، یعنی فرق لیدلی کتلی شي. په ځینو دودونو دستورونو کې به عدلون بدلون ضروري وي، خو اساس او بنیاد د ټولو همدغه پښتو او پښتونولي ده. راځئ چې د پښتني ټولنې د دودونو او دستورونو مختصر حال واخلو. لومړنی ګورو غم ښادي. هسې خو غم او ښادي جدا جدا موقع وي او جدا جدا دستورونه لري، خو د مشرانو قول دی چې غم او ښادي خور او ورور دي، نو ځکه لیکلی هم یو ځای شي، خو د غمونو او ښادو کله کله موقع هم یو ځای شي، ځکه ورته ورور او خور ویلی کیږي. غم خو یو غم وي چې څوک خپلو خپلوانو کې مړ شي، نو 3 ورځې د هغه غم نمانځلی شي. خو د ښادو جدا جدا موقع او دستوري دي، لکه ساخني، عقیقه یا اومه، د ماشوم د زیږیدو خوشحالۍ او دستوره لمانځل. سنت، د ماشوم سنتولو خوشحالۍ او دستوره لمانځل. کوژدن، د 2 بنیادمو هلک او جینۍ د واده لپاره خبره پخول، د 2 کورونو یا ټبرونو د یو بل سره واده جبه کول یا نیکا تړل. خیارته یا خپیارته، د کوژدنې نه پس د هلک او جینۍ د کوروالو یو بل کره تګ راتګ، په خصوصي توګه چې زلمی د سخر کره لاړ شي. جوړه، د واده د نیټې نه وړاندې د واده لپاره د جوړې تیارولو دستوره. وربل، د واده د شپې خوشحالۍ د جینۍ یعنی ناوې وربل خورول. واده، د واده دستوره چې ورکې د میلمنو دعوت، جنج او ډولۍ راوړل، دا ټول کارونه شامل دي. ځینې موقعو او حالاتو کې یا په ځینې علاقو کې د درنو ودونو 2-3 ورځې دغه دستوره نمانځلی شي. نیکا، که په کوژدن کې نیکا نه وي تړلی شوی، نو بیا د واده په ورځ چې ډولۍ د هلک کور ته راوړی شي، نو د ماسخوتن د نیکا دستوره وي. دغه دودونو دستورونو کې زمونږ سره اختر شوقدر هم راځي. اختر شوقدر زمونږ مذهبي دستوري دي
چې پښتانه یې ډېر په اهتمام، ذوق و شوق او جوش سره لمانځي. دا هم په لیک لوست کې یو ځای لیکلي ویلی شي، خو دودونه جدا جدا دي. دواړه د خوشحالو لمانځلو دستوري دي، په خصوصي توګه د ماشومانو د خوشحالو لمانځلو موقع دي. اشر غوبل. اشر غوبل هم د پښتون یو ځانګړې دستوره ده. د اشر معنا او مطلب دی چا سره مدد، کومک او مرسته کول. غوبل ځان له یو عمل وي چې غنم به پکې د بوټو او دروزې نه جدا کولی شول، او دغه غوبل به بغیر د اشر نه نشو کېدلی. نو ځکه دواړه لفظونه په یو ځای لیکلی شي، یعنی اشر غوبل. ټنګ ټکور. د ټنګ ټکور هم د موقع او حالاتو مناسب ځان له جدا جدا قسمونه دي، او په هره موقع یا دستوره ځان له جدا خوند رنګوي. لکه د ماشوم د زیږیدو په موقع د ډمامې د غږیدو دستور، د کویجدنې او واده په موقع ډول سورنا او د هغې دستوره، د واده په ورځو کې د واده په کور کې د جینکو خپل د تمبل او ډمامو ټنګ ټکور او د شپې د سندرو محفلونه. داسې د واده په موقع او په خصوصي توګه د واده په شپه په حجرو کې د حجرو میلسونه او یا د ډمو او ډمانو د ګډاګانو ټنګ ټکور او مجلسونه. تقریبا د خوشحالو په ټولو موقعو پښتنو خپلې خوشحالۍ د روایتي ولسي ټنګ ټکور سره بل مانځلې، تر دې چې د اشر غوبل او لو لور په موقع به یې هم د ډول سورنا خوندونه اخیستل. داسې د لرغونو زمانو لښکرې به هم سنګر ته د ډول سورنا او ترانو د زمزمو سره تللې. اتڼ او ګډاګانې. د پښتنو په ټولو قبیلو کې د ګډا او اتڼ دودونه او رسمونه او شته، خو د هرې قبیلې ځان له جدا جدا رنګونه او آهنګونه دي چې د خوشحالۍ په موقعو کې نر او ښځې اظهار کوي. اتڼ یا اتڼي ګډاګانې زیات تر په قبایلي سیمو او په سویلي پښتونخوا کې زیات شتون لري، لکه وزیر، ماسود، بنوسي، مروت، خټک، د اپریدو ځینې قبیلې او د کوټې پښتانه د اتڼ شوقیان او وارثان دي. خو د پښتونخوا په نورو علاقو او قبیلو کې صرف د ګډا دودونه دي. ګډاګانې هم بیا په څو قسمه دي. د خټکو ګډا او اتڼ یوازې په پښتنو کې بلکې د نړۍ په سطح باندې ډیر زیات مشهور او خوښونکې ګډا ده. داسې د افغانستان د لوګر ولایت لوګرې ساز او ګډا زیاته مشهوره ده، او زموږ د یوسفزو په حال کې شاډوله او بلبله ګډا رواج او مشهوره ده. د ماشومانو لوبې. اوس راځو چې کوم درېمه برخه ده د نیم مادي فولکلور، په هغې کې مختلف قسمه لوبې دي. دغه لوبې څه د هلکانو دي څه د جینکو. په پښتني فولکلور کې د ماشومانو لوبې هم ګڼ شمیر دي، او په هر علاقه کې پکې څه نه څه بدلون هم ضرور وي. دلته د لوبو هغه قسمونه ذکر کوو کومې چې به ماشومانو او زلمو په لارو، کوڅو، حجرو او پولو پټو کې په عملي توګه کولې. په دې لوبو کې به ماشومانو خپل وختونه تیرول، خو ورسره به یې جسماني ورزش او ذهني تربیت هم کېدلو. په دې کې څه لوبې صرف د هلکانو دپاره وي، څه صرف د جینکو دپاره مخصوصې وي، او څه داسې هم وي چې هلکانو او جینکو به په شریکه کولې. په دغو کې د هلکانو لوبې مثلا پټ پټوڼې، د چا د کوڅې خاورې، دا یوه بله لوبه وه. دغه رنګ درېیمه لوبه بیلورۍ یا ملډکي، څلورمه لوبه لوړغی یا لرګي کول، پرزونې یا پهلواني کول. دغه رنګ بله لوبه وه سخې کول. یو لوبه داسې هم وه چې اګی یا حاج پکې جنګولې کېدې. په ارټ غوانو سیالي کول، دا هم د یو لوبې په توګه به کېدله. دغه رنګ شوتي ډنډې، څه ته چې ګولي ډنډه هم وایي په ځینو علاقو کې. شلغاتي ننواتي، دا هم ځینې خلک ورته شلغاتي ټوپنۍ هم وایي. کت کبډي، بیا ځینې خلک ورته صرف کبډي وایي.
موخه ویشتل، دا د غشي ویشتو یو دغه د لوبه ده. دغه رنګ ګنجی کول. راځو د جینکو لوبو طرف ته. نو د جینکو هم څه مخصوصې لوبې دي، په هغې کې کوټنۍ جوړول، دغه رنګ ګوډیانې لوبول او چیندرو، دغه رنګ بټي وغیره. په ادب کې د نیم مادي فولکلور ذکر. د نیم مادي فولکلور ذکر په عام ادب کې هم کیږي او په هغې کې په خصوصي توګه د توهماتو ذکر راځي. راځئ چې دغه زده کړې هم وکړو چې په ادب کې د نیم مادي فولکلور ذکر څنګه کیږي. د نیم مادي فولکلور خصوصا د توهماتو ذکر مونږ د ادب په بېلابېلو اصنافو کې هم لولو او اورو. زمونږ د پښتو ژبې په شاعرۍ کې د دې ذکر اکثرو شاعرانو په مختلفو شکلونو کې کړی دی. د نیم مادي فولکلور دغه برخه چې د توهماتو په شکل کې د دنیا د نورو ټولنو په رنګ زمونږ په کلیوالو خلکو کې تر ننه شته. زمونږ دغه ساده خلک پرې نن هم کلک باور لري. دغه هر څه زمونږ په روزمره ژوند کې داسې ګډ دي چې زمونږ په اکثرو ادبي اثارو کې نن هم ځان ښکاره کوي. لکه د خوشحال بابا یو شعر کې چې د چا په مخ په لیدو یا پال نیولو خبره پکې کېږي، دغه ولولئ. څه داسې دی دغه شعر چې د ښکلو د جمال برکت ډیر دی، چې د ښکلو د جمال برکت ډیر دی، مخ یې ځکه مبارک نیسي په پال. اوس کو د رحمان بابا غوندې صوفي شاعر شعرونو ته مونږ وګورو، نو په هغې کې هم مونږ یو شعر تاسو سره شریکولی شو چې ما سحر سبا لیدلی دی د چا مخ، ما سحر سبا لیدلی دی د چا مخ، چې مې درسته شپه ونه لیدو دا ستا مخ. یعنی ټوله ورځ کې ما داسې د چا سپیره مخ لیدلی دی، د چا مخ سپیره کول چې د هغې د وجې نه محبوب ته وایي چې ما ټوله شپه ستا مخ ونه لیدو. نو په دې کې هم دغه د مخ په لیدو دغه بخت سپیره کېدل یا قسمت سپیره کېدل دغه خبره شوې ده. دغه رنګ خاطره پریدی وایي هغه کار چې خدای یې نه کوي خاطره، هغه کار چې خدای یې نه کوي خاطره، چرته کېږي په تعویض او زیارتونو. نو دلته د تعویض او زیارتونو نه چې کم کار اخیستی کېږي او کم چې زمونږ د توهماتو برخه ده، د هغې ذکر د خاطر افریدي په دغه شعر کې دی. دغه رنګ سایل صاحب یو شعر کې وایي چې سایله مونږ تل د بیلتانه سندرې وایو، مونږ تل په پال نیولي د مارغانو اوازونه. کاغه په بلی کې ناسته او مونږ وایي چې څوک راځي. په دې مارغانو په اوازونو باندې پال نیول دا هم توهم دی. دا زمونږ په ولسي سندرو کې هم د دې ذکر شته. لکه په دې دوو سندرو کې ذکر وګورئ چې په بلی ناس راته کارغه نارې وهینه، ورځ د خوشحالۍ ده لالې مې نن راځینه. په بلی ناس راته کارغه نارې وهینه، ورځ د خوشحالۍ ده لالې مې نن راځینه. یا یو بل سندره دی په دې کې د تعویضونو خبره کېږي، د کوډو خبره کېږي. دا ما به بل ورکوینه ته تلوار وکه، کوډې مې په پلار وکه، په مور مې تعویضونه. په پښتو ټپو کې هم د دغه رنګ توهماتو یا وهمونو ذکر شته، موجود دی. دلته څو ټپې ستاسو سره ذکر کومه. توره طالبه دم را پوکه، د عاشقۍ ښامار په زړه خوړلی یم. دم کول د چا چې خپله مینه نه وي، نه دم چلیږي نه جادو اثر کوي نه. د چا چې خپله مینه نه وي، نه دم چلیږي نه جادو اثر کوي نه. زما قسمت کې جانان نشته، که د تعویض په ځای ملا په غاړه کړم. ما له د ویرې تعویض وکه، طالبه ستا پیریان مې خوب ته نه پرېږدي نه. زما او ستا لیونۍ مینه، په منځ کې چا وکړل د صبر تعویضونه. داسې نور ډېرې ولسي سندرې، شعرونه او ټپې شته چې په پښتني کلتور کې د دغې وهمونو د شتون ګواهي او دلالت ورکوي. او نن هم پکې ډېر زمونږ وروڼه خویندې په دغه کې تر مری مری ډوبې دي او د وهمونو په مرض مریضانې دي.
امید لرم چې په نننۍ لیکچر کې چې کوم درې موضوعات غټ هغه به ستاسو زده شوي وي. بیا زما دغه لیکچر وګورئ او د دې نه دغه زده کړه وکړئ. ډېره مننه.